صمد خلیل صاحب ستړی مشي جی په خیر راغلی جی په خیر راغلی ډیره موده پس د 400 دی زمونږ د سیمې ته ستاسو په راتګ باندې مونږ ټولو تاسو ته هرکلی وایو او ډیر زمونږ د زړه دغه و چې یاره تاسو سره کینو او ستاسو شاعري ستاسو کلامونه ستاسو نظمونه واورو نو کیدای شي چې تاسو څه لیکل نوي کړي وي نو د هغې په دغه کې به مونږ ته یو څو شعرونه یا غزل یا نظم راته ډالۍ کې عصمت الله بهی هم راغلی دی سید علي شاه بهی هم راغلی دی فیض الحق بهی هم راغلی دی ډېره مهرباني چې صمد صاحب ښه جي د ناصر خان د محبت نه ډک دا لفظونه دا ډېر د احترام وړ دي نو ناصر خان او زما د یو څو نور مینوال دي د دې سردریاب اوسېدونکي دي دا یو رومانوي غزل دی دا د ښایسته ځوانانو ته ډالۍ شعر دی وي د شپې تیرې دي ستا خواره واره زلفان به څوک ګوري د شپې تیرې دي ستا خواره واره زلفان به څوک ګوري تا سره غاړه په غاړه داسې یو خیال مستان به څوک ګوري او ستا او زما شونډې وي او هیجانیت جذبې رابرسیره ستا او زما شونډې وي او هیجانیت جذبې رابرسیره د محبت نه ډک داسې رومانوي لبان به څوک ګوري او دا شعر دغه مشر ته ډالۍ چې دا ښار ورځ په ورځ شیخ زده کېږي دا ښار ورځ په ورځ شیخ زده کېږي محبت نه ډک داسې یو څو تکړه ځوانان به څوک ګوري واه خلیل صاحب بیا یو پیره دا شعر ووایي مهرباني عصمت خان وي دا ښار ورځ په ورځ شیخ زده کېږي محبت نه ډک داسې یو څو تکړه ځوانان به څوک ګوري او ما چې په رومانوي غزل لیکلو مجبوره کړي دا شعر ناصر خان ته ډالۍ چې ما چې په رومانوي غزل لیکلو مجبوره کړي پیغلې ستا داسې خماري چشمان به څوک ګوري او دا شعر علي شاه ته ډالۍ چې د محبت رنګونه چې د نفرت رنګونو نه جدا کړي د محبت رنګونه چې د نفرت رنګونو نه جدا کړي مرغزار کې نال شوي داسې سره ګلان به څوک ګوري او شعر دی وي تا نه چې د غلامۍ پیریان اوچت کړي داسې مغرور انقلابي مارکسستان به څوک ګوري او شعر دی وي تا چې پیغلې د بورکې قید نه آزاده کړي تا چې پیغلې د بورکې قید نه آزاده کړي ترقي پسند سیکولر داسې دانشوران به څوک ګوري او د محبت حلالېدو فتوی چې سریعام کړي د محبت حلالېدو فتوی چې سریعام کړي په منبر ناز داسې جهاندي دا مولیان به څوک ګوري خلیل صاحب بیا یو پیره مهرباني د محبت حلالېدو فتوی چې سریعام کړي په منبر ناز داسې جهاندي دا مولیان به څوک ګوري او د جام او میخانې تقدس چې بحال کړي د شراب په مینمس داسې رندان به څوک ګوري او اخري شعر د مقطع چې د صمد خوله بنده کړي په حق وینا باندې چې د صمد خوله بند کړي په حق وینا باندې مولا صاحب له داسې د دروغو یو بهتان به څوک ګوري مولا صاحب له داسې د دروغو یو بهتان به څوک ګوري څوک ګوري څوک ګوري ډېره مهرباني